San Palacio do Estado আছে sei que مكتسب خپل sei او sei الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين آمنت بالله صدق الله العظيم درود شريف واحد
زول ولا دشي زغواز اللهم بارك على محمد. عزیزانو د زله بنو د غریواله او د ګردو نوا حاضرینو علماء کرامو او د دې علاقې غیرو مشرانو نوجوانانو کشرانو رونو دنیا پروردگار عالم چې د کم مقصد د پاره آباد کړی دا هغه مقصد د یو الله بندگی او د یو الله عبادت دی د شیطان او د رحمان جګړه او اختلاف د ابتدا نه په همدې خبره ده چې د شیطان او د هغه د قوتونو کوشش دا ده چې یا خو د سرنا عبادت نوی او کبیا عبادت وی نو چې کم از کم د یو الله عبادت نوی خبره پوه شوه شیطان او د هغه قوتونه په دې خبره باندې کوشش او مهنت کوي چې یا خو بیخي عبادت نه او که بیا بالفرض عبادت کیږي نو کم از کم چې د یو الله عبادت نه یعنی عبادت کے دے کم از کم ملاوٹی عبادت دے کم از کم صرف اور صرف خالصتاً دا اللہ دا پارا دی نہیں پا مختلفو بہانو اور قسمونو باندی دا شیطان کوشش دا دے چې عباداتنا اعمالنا افعالنا توحید و باسی کلا چې عبادت وی او توحید پکې نه وی نو دا عبادت الله ته قبول نه ګورو وایي څوک وایي او سخت د ګناه خبره د ګناه خبره په جمعات کې تیزه نه کوي د ګناه خبره په جمعات کې په زور همداسې ده که نه دا زه چې تاسو نه کوم جواب غواړم دا خو د ګناه خبره ده بیخي ونه وایه کلا عباداتو کې اعمالو کې افعالو کې سجدوں کے رکوع کے قیام کے سجدہ کے حج کے طواف کے زکوٰۃ کے رمضان کے ذکر کے فکر کے تلاوت کے عبادات
तमाम इबादातों के हर यौ चीज के चे तमाम शराइत मौजूद हुई आला और दस दिकड़े हुई पर जमजमो जरूरत दर तद गुसल नहीं गुसल दिकड़े कपड़े दे आगुस्ती हुई द एहराम वलाड़वे बैतुल्लाह के बैतुल्लाह तदे सिर्फ मखना मखामख ये गोरे और पयौ रकत के तमाम कुरान खत्माए आवाज दे दुमरा खुलई चे मारगान दर तो उदरीगी पैसे दे दुमरा लगवली हुई चश्मार के नाराजी और शपद लैलतुल क़द्र भी मैदान और द सजदे द लगवलो ज़े बैतुल्लाह भी दे तमाम शराइतो महासिनो बावजूद सिर्फ तौहीद चिकला पा इबादत की निवी नुदा इबादत हिच फायदा गुरु हिच फायदा नके इब्तिदाए अफरनेश कलाना चे रब्बुल आलमीन दा दुनिया पैदा करे दा द शैतानी और द रहमानी कुव्वतुनो मुकाबला दा आगा मुकाबला व इख्तिलाफ सिर्फ और सिर्फ पदे व नुक्ता बांधे दे आगा नुक्ता सिर्फ और सिर्फ चिशेदा तौहीद चिशेदा तौहीद तो ये है कि खुदा हशर में कह दे तौहीद तो ये है कि खुदा हशर में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है सुभान अल्लाह ए दो गुरे वाले मुसलमानों तौहीद सिर्फ और सिर्फ दे दवाई चेद तमामी दुनिया मखलूक न बतवजो वाड़वे औस्ताद तरगी औस्ताद जड़ो द सर दुआर अस्तर के बद मखलूक ना उख्तीवी तचे हर यो अमल कए ख्वाह अमल दीर आला अमल दे या दीर उड़ के अमल दे ख्वाह सिजदा दाम ख्वाह रुकू दे ख्वाह हज दे या ज़कात दे स्ता दिलो दिमाग की बदन्ना फिक्र की बदी दन्ना द मखलूक तरफ ताइज किस्म तवज्जो नहीं ए दगुरे वाले मुसलमानानो तवज्जो और नजर बद पचावी चित दुमरालू मिलमा वकूर तबियाई ए मुसलमाना चित दुमरालू मिलमा वकूर तबियाई अवल गोल दिसफा कल खशाका कला चित रब्बुल आलमीन ज़ड़त गुज़वल वाड़ी नो ए खल्का ज़ड़की दन्नबा तमामी मिनी बुबा से तमाम महब्बतुनो नबज़ड़ खाली के तमाम रज़ाइल नबा ज़ड़ खाली के ज़ड़ के बदे सिर्फ और सिर्फ चोकवी आवाज लग को जोर कहे चोक बवी ऐसे तीसी की ना लग तासो गर्जे गर्जे आगा शहर आवड़े ची बीखी बस द खत्मेदो वाला शेर
چې رب دې خو بیان ونکړو نو موږ خو بډاګان خلک یو کمزوري خلک یو د زړه بیماران یو چې تا انګېټۍ راوړې ده د لوډ سپیکر په ځای باندې انګېټۍ کې تقریر چېرته نو بہرحال دا اللہ جل جلالو چې کله نه دنیا پیدا کړې دا شیطان د هغې ورځې نه دا محنت دی چې هر یو عمل دی وي ذکر کوا شیطان د ذکر مخالف لږ په زور وایه چا کور کې قرآن پڑھلے دے چې زه به په زور خبرې نه کوم لاس پورته چا چې کور کې قرآن پڑھلے وي چې زما د خدای په ذات قسم وي چې خولې نه به اواز نه وباسم هغه لاسونه پورته نو چې نم دې پورته کړی خو بیا خو خامخا خبره په زور کوي چې شیطان دغه وتښتي د شیطان کوشش دا دی چې ذکر دې وي مونځ دې هم وي عبادتنا دے ہموی لوئے لوئے ضربنا دا لا الہ الا اللہ دیوی سبحان اللہ دیوی الحمدللہ دیوی رکوع سجدہ دیوی زکاة و حج دیوی نوافل دیوی ہر یو کار دیوی مگر صرف اور صرف شہد پکی نوی لگ پزور وایت شہد پکی نوی اللہ جل جلالہ آسمانی کتابنا اور تمام انبیاء کرام صرف اور صرف دید پارا رالی گلی چہ خلقستا ہر عمل کی بچ شیوی لگ بزور وائچ شیبوی شیطان کلا سنما جوڑوی شیطان کلا جنگونا جوڑوی شیطان کلا نوی مسئلے پیدا کوي شیطان کلا نوی ملگری نسی کلا یہودو طرف نہ زور راوڑی کلا نسوارو طرف نہ زور راوڑی کلا شیطان د شیعگانو پلار باندے راشی کلا شیطان اپنے روپ میں کبھی غیروں کے روپ میں کبھی مولویوں کے روپ میں کبھی پیروں کے روپ میں کبھی ذاکرین کے روپ میں کلا دا علماء پا شکل کے کلا دا عوامو پا شکل کے کلا دا نکانو پا شکل کے کلا دا پریانو پا شکل کے کلا دا غیبی آوازنو پا شکل کے ہر طرف نہ شیطان راضی آغا صرف اور صرف چشے ختم والغاڑی حضور وائے چشے ختم والغاڑی یو سڑی ٹکرے کے شیشے اچھولے باریکی شیشے سپاہی راگے لتے والا ورکڑام ورطوئی بیچی اس میں کیا ہے عورتیں چھے ایک اور لات مارو گے تو کچھ بھی لگ پزور ہوئے تو کچھ بھی اے خلقہ شیطان ہوئی چھے صرف توحید دی نہیں صرف توحید دی نہیں نور دے ہر سشیوی آج شیطان ہو دے شیطان قوتنا ختم والغواڑی سشیو یرجی وقت بدل شو یرجی حالات بدل شول یرجی اولادنا نافرمان دی یرجی خزنا فرمانی دی یرجی پردہ ختم شوا یرجی حیا رخصت واغست یرجی بدمنی زیادت شوا یرجی ملک امن و امان رخصت واغست یرجی عباداتو کی ذوق ختم شا یرجی خلقو کی مینا محبت نشتا یرجی رورول رخصت واغست اے دو غورے والے مسلمانانو دا ٹول دا تمامی بیماریانی دا تمام نقصانات دا تمام مشکلات
دا صرف اور صرف د دې وجې نه راغلي چې معاشره کې مونځ شته مگر مانځه کې دننه توحید لږ په زور وایا رکوع شته لیکن رکوع کې توحید سجده خو شته مگر سجده کې توحید زکاتونه شته مگر زکاتونو کې توحید حجونو کمې نشتا مگر حجونو کې توحید شیطان کوشش کوي چې منفی کی توحید شیطانی قوتونه کوشش کوي چې منفی کی توحید خلقو کې هر عمل دیوي خو بی روح دیوي ولی اصلی روح چې دی هغه توحید دی څه شی یاد وساته جان نهان در جسم و او در جان نهان جان نهان در جسم و او در جان نهان اے نهان اندر نهان اے جان جان اے خلقات تمام سیزنو د تمام روحونو اصلی روح څه شی دی څوک دی څوک دی ګورو وایه اودس به مو مات شي څوک دی اودس مو چې مات به شي خیر دی جومات ته نورې پروا نشته کله کله سړی په زور اواز د دې وجې نه کوي چې هغه یریږي چې کیدای شي اودس پرې مات شي چې د چا دا یریږي چې بیخي اواز ونه کوي نما خبر کولا تمام فتنے تمام نقصانات تمام مشکلات و بنیادی وجہ دادا چی توحید منفی کی گی شیطان و دا شیطان قوتنا دا غواڑی چی ہر سدیوی مگر توحید دی پکنوی اللہ جل جلالہ اعلان کئی انا انزلنا الیک الکتاب بالحق اللہ جل جلالہ آسمانی کتابنا راولے گل یو لاکھ چلری سرا کم انبیاء کرام کم و بیش انبیاء کرام راولے گل کلا تورات رازی کلا انجیل رازی کلا زبور رازی کلا محمد مصطفیٰ رازی آدم علیہ السلام نائرہ والا در جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پورے انبیاء رازی کتابنا رازی صحیفے رازی تبلیغنا کی گی بیانات کی گی اللہ فرمائی انا انزلنا الیک الکتاب بالحق اے خلق دا حق توحید دے اللہ جل جلالہ فرمائی ما قرآن دے اظہار دا حق دا پارا رالے گلے دے ما قرآن کریم دے حق دا بیان ولو دا پارا رالے گلے دے عوامو مینس کی توحید چی کلا چوک ختمی نو یاد وساتا توحید حسن ختمی گی کچرے دا ونے وچول غواڑے تدا غواڑے چی دا ون دے وچشی نو ضروری دا چی دا دے زیدے کٹ کے چشے کٹ کے لگ پزور وائد شے کٹ کے ولیے یہ کٹ کے چشے کٹ کے بنو زیر جب سنگ خپوش تاسو دی بنو زیر جب سر دومره مینه ده چې وایي چې دا قرآن دی پکې نازل شوی یا وبته نه بند کا کلا ونی تا وب نه ملاویږي نو ونا وچدا یا ی ولی کټکا نو ونا اے خلقا شیطان چغی نوہی چی توحید ممنے یہود و نسوارا چغی نوہی چی توحید ممنے یاد وساتا شیعہ حضرہ لگلے دے پو پٹلار باندے آغا چغی نوہی چی توحید ممنے سوک دا توحید بد نوائی سنگا توحید غباسی دا توحید استلو دا پارا
فرمولا دادا قرآن لرے کا معاشرے نہ قرآن لرے کا معاشرت قرآن نہ لرے کا عوام دو قرآن نہ لرے کا قرآن دا عوام نہ لرے کا مولا دو قرآن نہ لرے کا قرآن دا مولا نہ لرے کا ہر کتاب دیوی ہر خبر دیوی مگر صرف دا اللہ جل جلالہ کتاب دے وی دے دا اللہ کتاب دے ہم وی مگر دا اللہ دے کتاب ترجمہ و مفہوم دے بہرحال تاسو کم ذوق کم دے لوڈ سپیکر کم ذوق کم دے ہوئے چو خبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاشرہ مانا مخ کے زمنگر اور تاسولا تقریباً معمولی ونی نقشہ کھینچ کڑاؤ چیت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتلو نوڑان دے آغا معاشرہ پا کم حال باندے وا آگے کی دا بدم نیو چاہالو آگے کی دا شرکیاتو چاہالو اے دا غوری والی مسلمانانو خلق یو اللہ تا چگے والے کنا حضر ہاو بوتانو تے چگے والے لگرور کبرے ہو پسے چاہتے چگے والے حضر ہاو بوتانو تے چگے والے دا مور پلار احترام نام نوا دا مشرانو دا قدر و دا عزت ہچ ناما اے خلق و توحید اے خلق و امن و امان لک بزور وائے امن و امان مینا محبت دا نفرتنو کمے نو خودیر نفرتنو وڑا وڑا خبر باندے بے کالونا کلونا دشمن ہے کولے لوئی لوئی جنگونا بے کول قتلونا در قتلونا بروانو اے مسلمانانو صرف دا غورو کے پیمانو آئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوڑو دہاگے معاشرے اصلاح اکڑا پیمانو آیا دہاگے معاشرے اصلاح پکم کتاب شویوا پیمانو آئے پکم کتاب شویوا اللہ فرمائی انہا انزلنا الیک الکتاب بالحق اے لوگو اللہ جل جلالہ دا قرآن دا حق دا ظاہر ولو دا پارا رالے گلے قرآن کریم کی حق پروتے اے پروردگار عالمہ حق سشے دے ہر یو ملا وائی چھ سچوائم دا حق دے ہر مکتب فکر والا وائی چھ حق آگا دے چھ منگے وائیو حق آگا دے چھ زمان مدرسی نے آواز راوزی اللہ اکبر افسوس تے ارمان دارے چھ لبو نے ماحول دو لوڈ سپیکر ٹکوے سے نیتا میں زور نہ رسے دے نن تمام اختلافات عوام پریشان دی عوام حیران دی چیا اللہ دے چاہو منو تو ایمان ہویا حیران یہ ہو کنے تولو آئے یہ ہو کنے دیشی دا نور بڑے لوئی لوئی علماء نیشی دا سر نخو زیدہ ونی حیران تو ایمان ہویا خلق پا دے پریشان دیو کنا چھ منگ چاو منو وجہ پریشان دی وجہ صدا بنیادی وجہ دارا اے خلقو دا پریشانے وجہ دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی ماحول بدل شو انقلاب راگے نفرتون و رخصت واغست محبتون راغلل دشمنیان لاڑے اخوت پیدا شو دا مور پلار نا قدری لاڑا دا مور پلار قدر شروش بنیادی وجہ صرف اور صرف سشیوا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ دا ہدایت دا پارا کم کتاب ورکڑے ہو قرآن کریم ورکڑے ہو
نند قرآن کریم حال دارے چی زمنگا مدارس خپکی گو بنا خبر خو بس سپینی گو کن سوچ چی سپینو خبرو خوخی غلا سنا پورتے شکر دے خوخوائی خوی خوی چی منائی بائی مو کنا بائی نند تمام امت مسلمہ مدارس زمکا ورطا غستیشی د چاپنوم پیمان وایا مدرسی دیوالونا جوڑی گی د چاپنوم مدرسی بلڈنگ تیاری گی د چاپنوم چندے غختلے کی گی د چاپنوم کتابونا غستلے کی گی د چاپنوم لکوناو کردونو تنخواگانے غستلے کی گی ورکولے کی گی د چاپنوم پیمان وایا حقا مدرسے چی دا اللہ پنوم جوڑی دا قرآن پنوم جوڑی ورنن اوزاد تفوسو کا لویا علم محتمم سیبنا پختنو کا اعتراض نکوم اے مسلمانانو فریاد کوما یاد وساتے اعتراض نکوم فریاد کوما توجہ اڑاون دا خلقو اللہ دیو کی چیزوک خپنشی او کپا حقو باندی خفکی گی اللہ دے دا برداشت توفیق ورطنسی مدرسے تننواتم پختنم شروع کڑام یرجی مولانا صاحب داد چشی درسگالا یرجی داد ناظر درسگالا علیف باتا سا چیم پکیویلیشی یرجی دا بلد چشی درسگالا یرجی داد تجوید درسگالا یرجی دا بلد چشی درسگالا یرجی داد حفظ درسگالا یرجی دا بلد چشی درسگالا یرجی دا متوسطرا یرجی دا اولا دا ثانیہ دا ثالثہ دا دور حدیث شریف یرجی دے درجے کے چشوی لیشی یرجی دے کے صرف یرجی دے کے نحوہ یرجی دے کے فقہ یرجی دے کے بلاغت یرجی دے کے معانی یرجی دے کے منطق یرجی دے کے فلانے کتاب دے کے فلانے کتاب یرجی دا لو یا کمرہ دا خکولی لکل چه ور باندے شوی دی دا کمرہ دا یرجی دا دار الحدیث نبوی شریف یرجی دا چه سڑے ہو آئی بیا چشے کی گی یرجی دا چه سڑے ہو آئی بیا پٹکے ور تڑ تڑ لے کی گی بیا سڑے عالم شی بیا حقتا حارون ور پغاڑ شی بیا حقلا سند ور کڑے شی یرجی دو قرآن دا ترجمے کلاس جلالین شتکنا پکی جی ہے جلالین ہوئی صرف لجیتو کانا ورکو یر قرآن دا پارا صرف وایو یر جی کم از کم دوکالا صرف وایو یر جی نحوی لسو کالا ورکوے یر جی قرآن دا پارا وایو اللہ اکبر لکہ سڑے اخپل خزا یا اخپل بچی دوکا گئی پیسے راوڑی دکور پا بکس کی دی بچی ورطا ہوئی بابا منگلا خواہ گھر آوڑا نانا بچو دا پیسے تاسو لگ دما اس بارگا مخرب یا بدا خلقو پیسی لی اس تاسو بنی بلا ورز بابا پیسے راوڑے بابا پیسے راکا نجی بچو دا تاسو دا پارک دما یرا بابا پیزار میں نشتا بچیا تاسو لیڈے رہو ما بابا پٹکے میں نشتا دا تاسو دا پارا ڈے رہو ما یر جی کپڑے میں نشتا نانا بچیا تاسو دا پارا جمع کہو ما خرچ مت کرے خراب ہوئے ما اللہ اکبر کھلا چھ زمانہ راشی وقت راشی پلارے پاسی بلوا دو چشے ہوگی چمرا پیسے چھ جمع کڑی جان لے خواہ ہوا چھ شیخ وقت کڑی ہوا دو کی پیمان ہے بچو سر اب یہ فائدہ ہو کندا حالکہ جواب کو زور رکھا ہے خیر دے کا خبرے دربان دے خیر نہ لگی دا قانون دے چھے حقی خبرے پچاخے نہ لگی و مولیانو قرآن کڑے دے چھے حق با مولیانو قرآن حق ستوائی حق آگے توائی چھے مولائے نوائی
ډېر کم خلک دي چې هغه حق وایي که څوک خفه کېږي نو که څوک خوشحالېږي حقیقت همدا دی یره جی نحو 100 کاله وایه یره جی قرآن دپاره نحو وایو 3-4 کاله وایو یره جی منطق څه دپاره وایه یره قرآن دپاره یې وایو خامسې پورې خو جي سلم العلوم پورې خو یې وایو 5 درجې یره جی معانی یره جی دام د قرآن دپاره وایو دا فلانه کتاب و فلانه کتاب یره جی دا هم د قرآن دپاره وایو یره حدیث هم د قرآن دپاره وایو چې کله دوره حدیثو کی قرآن چھوٹی شي په ټول درس نظامی کې د تمامي دنیا په ترتیب کې که هغه د دیوبندیت ترتیب دی که هغه د بریلیت ترتیب دی که هغه د اهل حدیثو ترتیب دی که هغه د احنافو دی که هغه د غیر احنافو دی د تمامي دنیا مدرسو ته ننوځه الف با تانا خبر شروع شي په حدیث مبارکه باندې ودرېږي د الله د کتاب کلاس هلکه د الله د کتاب کلاس پټکې تړل یو لوی مقام و احترام دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه قربان شم د هغه د ویښتانو نه هم قربان شم د هغه د زلفو نه هم قربان شم شاعران وایي که د زلفو د یو تار هم په لاس راغې محمده که د زلفو د یو تار هم په لاس راغې محمده یو ویښته به د پدرس جهان ورنکړما د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مرتبه نه قربان داغه د سنتو نه قربان داغه د گفتار نه قربان داغه د خبرو نه قربان داغه د روایاتو نه قربان داغه د سنتو نه قربان خو یوه پوښتنه کوم ای د غوریوالو مسلمانانو درجه د رسول الله لویه دا او که د الله مشر او لوی الله دے او که رسول الله نو په ایمان وایا د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د احادیث مقام زیات ته کد قرآن کار خدا وا چې ټولو نه آخري درجه غاټ کمرہ د دارالقرآن شریف د پارا جوڑوے دا حدیثو کمرہ دا هغینا مخکیوے هغینا وڑوے هغینا کموے او د قرآن دستگاہ دا هغینا رنگینوے دا هغینا خائستوے دا هغینا اعلاوے او د مدرسی طولو نلوی علم سوکوی سوکوی شیخ الحدیث یعنی دو قرآن والا عالم هم د حدیث عالمنا لاندی دا صداو کندا الکه دا صداو کندا په حق بسترګې نه پټو اختلافات دي جګړې دي زتا نه منم تما نه منې زتا نه ویم تا پسې مونځ نه کېږي ته ما نه وایې ده پسې مونځ نه کېږي موږ الحمدلله چا نه نه وایو پسې مثال هم وایو زمونږ خولو کې دا خارق نشته چې موږ وایو چې دې پسې مونځ نه کېږي خبره پوهېږې دا کار موږ نه کوو و مثال میں ہوئی زتا پسے بدر دیوائیم تب ما پسے بدر دیوائی خلق خپلی و پریشان دی یرجی الفت نشتا یرجی محبت نشتا یرجی مینہ نشتا یرجی توحید نشتا یرجی سنت نشتا یرجی شخصیت پرستی راغلا یرجی قبرنا مپریخول خوجوندیو تم عبادت شروع یرجی مڑی مپریخول خوجوندیو تم عبادت شروع کا بلکہ اوس مو مڑو ژوندې کول شروع کړي وایو چې دا مړه هم ندي ژوندې دي دا اوري هم دوی ته پته هم لګي وایو کنه وایو او چې کم سړی وایي چې قبر کې پراته خلق ژوندې دي مړه نه دي هغه خلقو لا تھڑے سرا لوئی لوئی چیلنجونه ورکوي راځئ مناظره وکړو چې دا مړي مړه لک په زور وایه مړي مړه دا خبرې ولې کوو دا وجه څه ده
صرف وجه دا ده چې په معاشره کې څه شی نشته لږ په زور ووایه څه شی نشته والله چې تر څو پورې قرآن سره دغه سلوک کېږي چې د قرآن په نامه مدرسې جوړېږي د قرآن په نامه عوامو نه پیسې جمع کېږي عوام ځمکې د الله او د قرآن په نوم ورکوي عوام چندې د الله او د قرآن په نوم ورکوي تنخواګانې د الله او د قرآن په نوم ورکوي قالینونه د الله او د قرآن په نوم اخیستلی کېږي الغرض ټول کارونه د رب العالمین او د هغه د کلام په نوم باندې کېږي چې د الله کلام سره تر څو پورې دغه حال دی دغه رویه ده دغه قسم تکردود دی معاشره به تباه او بربادوي څه شی به وي اتفاق به نه وي قرآن وایي واعتصموا بحبل الله الله جل جلاله اعلان دا نه کړي چې تاسو منګولې خخې کې په غفلني کتاب باندې اے خلقو د مخلوق په کتابونو باندې هدایت لک حضور وای د مخلوق په کتابونو باندې هدایت د مخلوق په بیانونو تقریرونو باندې هدایت اے خلقا د مخلوق کتابونه خلقو مینس کې الفت او قوت او اتفاق و اتحاد پیدا کولے اللہ فرمائی واعتصموا بحبل اللہ جمیعا اے خلقو دا اللہ جل جلالہ کتاب باندے منگولے خخے گئے کلا چې کما معاشرات قرآن کریم په وجه باندې جوړ شي کمی معاشرې ته چې د الله کتاب بیان شي اے خلقا داغه معاشره کې با جګړه او اختلاف خو بکیږي مگر بدامنی او فساد بتنا نه جوړیږي صحابه په دور کې اختلافات راغلي التهما ملات راغلي مگر مړیو جنگونه پیښوي بیا با ودونوی خو بے حیا گیریانے بپکے داننو گور وعدہ ہے خدا اللہ جل جلالہ کتاب پکے بیانی گی علماء کرام راگلی خزے پردکے ناستی دی سڑی با حیا ناستی ند خزو بے پردگشتا ند سڑو بے حیائشتا اے خلق خدا اثرات دچشی دی کلا چه اثر دو قرآن کریم نو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ وادشوا مگر دخذو بے حیا گیری پکی و نشوا داغے جہیز داغے پا مہر کی کردونا و کردونا و لکونا روپے وانغستے شوی نن چکلا قرآن نشتا یو وعد چوکی نو شل کالا با لس کالا با دے مخ کے والا قرزونا کڑی لس کالا با دے مخ کے والا خیٹا نیم کڑی اور لس کالا با ودنا پس دلا قرزونو والا دروازے ٹکئی وجہ صرف دادا معاشرہ کی تشے نشتا او چه قرآن نشتا توحید نشتا منزونا بکئی خو اللہ بے نقبلی سجدے بکئی خو اللہ تب قبولی نہیں حجونو دو عمرو کمے بنی مگر اللہ تب قبول نو ما خبرہ کولا خواصو ہم دا حال دے مدرسو تا ننوزا ترتیب دا یرچی دا کابرینو دا سمانی ندا ترتیب شروع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ منگا کابرین نو الکا او کنو منگا غبریخی دی او ساگا نوی جونی راگ لے نوی دو دیکھے او زمنگا کابرین آگا ندی او زمنگا اکابرین ز دیوبندیم دیوبندیان میں اکابرین دی ز اشاعتیم اشاعتیان میں اکابرین دی ز بریلیم بریلیان میں اکابرین دی ز شیعیم شیعگان میں اکابرین دی ز عثمانیم عثمانیان میں اکابرین دی ز اہل حدیثیم اہل حدیث میں اکابرین دی ز غیر مقلدیم غیر مقلدین میں اکابرین دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام آغاز من دشمارا و دا کابریتنا
وتلې خپې خوشحاله یو د هغوی په ایستلو په نه شمارلو ښه خوشحاله یو د سره پریشان کیږو م نه کله چې د عامو خلکو تعریفونه کېږي زمونږ په تندي باندې ګونجې هم نه راځي عزیزانو د جماعت اشاعت التوحید و سنت ډېر وخت نه یو اواز شروع دی یره جي پنجپیریان دي یره جي پنجپیریانو پسې مونځ نه کېږي یره جي پنجپیریان مړي نه مني پنجپیریان څه شی نه مني مړي نه مني دا ټولې خبرې ګپ شپ پنجپیریان صرف یوه خبره کوي نه چې موږ پسې مونځ وکړو موږ ته امامان خو نه وي تاسو موږ پسې مونځ کوئ اړوئ مه اړوئ چې ونه کوئ موږ تاسو له جوماتونو کې مونځونه نه درکوو خپل امامان مو ډېر دي الله دې دله برکت پکې واچوي چې ټول عمر مو دغسې خوري تاسو وایئ چې امین کوئ ښې خبرې خو امین وایئ زمونږ غرض صرف اور صرف دا دی چې خلکا قرآن ووایه څه شی ووایه جماعت اشاعت التوحید و سنت او د جماعت اشاعت التوحید و سنت د علماو چغه او فریاد دا دی چې ای خلقو د الله کتاب ښځو ته او نرو ته ووایه علماو نه د یوې خبرې پوښتنه وکړئ زه کله کله بیاناتو کې دا خبره کوم کېدای شي اورېدلي مو وي چې ماله د ستاسو علما یو صحابي وښایي چې هغه قرآن په ترجمه نه وویلی وبه یې نه ښایي که چا وښودلو نو موږ له یې په ټلیفون وښایه زموږ په علم کې به اضافه وي او که تا ته دا ووایي چې یاره جي صحابه خو ټول عرب وو هغه خو په قرآن پوهېدل نو دا خبره دروغ ده څه شی ده په صحابه کرامو کې عجم والا صحابه هم هلکه د عجمو صحابه هم د فارس او د روم صحابه هم وو یو صحابي ښځه و نر به داسې ونه ښایي دا به وښایي چې دا پکې لوی عالم دی دا پکې لږ کمې درجې والا دی دا لوی مفسر دی دا پکې لږې کمې درجې والا دی دا لوی فقیه دی دا پکې لږې کمې درجې والا دی یاد وساته دا ډېرو احادیثو نقل کولو والا دی دا لږو احادیثو نقل کولو والا دی خو دا به ونه ښایي چې د الله د کتاب نه خبره امیان کلمه وایي که نه وایي نکاح کوي که نه کوي نو لکه څرنګه کلمه هر سړي باندې فرض ده مونځ هر سړي باندې فرض دی حج هر سړي باندې فرض دی عبادات هر سړي باندې فرض دي نو د قرآن ترجمه هم هر سړي باندې زور ووایه هر سړي باندې ما القرآن کې پورا دلائل په دې نقل کړي چې ترجمه د قرآن هر مسلمان باندې فرض ده ښځې او نر باندې فرض ده د قرآن ترجمه ولې فرض ده کلمه ایمان راوړل فرض دي مونځ کول فرض دي حج کول فرض دي وغیره وغیره عبادات فرض دي او دا د تمامو عباداتو د توحید تفصیلات په څه شي کې دي چې دا قرآن نه دی ویلی مونځ په قرآن باندې موقوف دی او داس غټه مسله ده که مونځ غټه مسله ده هلکه مونځ غوره دی که اودس غوره دی نامړه شک کې به نه کېږي رښتیا ووایه مونځ غټه خبره ده که اودس غټه خبره ده والله چې ډېر خلک په شک دي مونځ غټه خبره اودس ډېر لاندې درجې والا شی دی د مانځه په مقابله کې خو په ایمان وایه مونځ بغیر د اودسو د پاکوالي نه کېږي نو دا مونځ دپاره اودس شرط دی او که نه چې د اودسو د پاکوالي په لارې راتېر شوی نوی مونځ دې کېږي یا حقیقتاً پاکي یا حکماً پاکي بغیر د پاکوالي نه منزله راتلی شي نو همدارنګې بغیر د قرآن د علم او د ترجمې نه ایمان شهادتین توحید مونځ اودس یووالی د الله نبوت رسالت ته هیڅ شي ته راتلل ممکنه دا تمام دین موقوف دی په څه شي باندې قرآن باندې د جماعت اشاعت التوحید و سنت علماو صرف اور صرف دغه تمنا
او صرف دغه فریاد د خلکو ته دا غار فقیر علما چې ناست دا نه تاسو نه چندې غواړي نه تاسو نه مال غواړي نه تاسو نه ووټ غواړي نه تاسو نه نوټ غواړي نه د چا په ووټونو نوټونو باندې رد کوي موږ دې خبرې سره تعلق نه لرو دا ضرور وایو چې خلق د الله کتاب نه ځان خبر کې څومره دي چې وسوي ورځ کې یو آیت وایا دوه آیتونه وایا کسته کېدل دی فبها کنه دې زده کېدل ته د دې ذموار ته د ویلو د زده کولو د ټایم د ویستلو ذموار یې ته پکار دی چې د الله کتاب له وخت ورکې د هغې علم درکول د هغې پویه درکول ستا ذهن کې کېنول او نه کېنول دا د چا کار دی او دې ته الله نه نیسي دا د اتیاو کالو دا د سلو کلو بوډاګان په ایمان وایه تاسو چېرته ورځ کې یوه ګنټه د الله ترجمې له ورکړې ده علماو هم درته نه وي نو دا پنجپیریانو سره د نه لګېدو بنیادي وجه هم دا ده چې پنجپیریان تاسو ته وایي چې قرآن نه ځان خبر که نو چې قرآن نه خبر شي بیا در سره ملا چلول کوی شي او تاسو باندې په ملیانو سړی داسې مزې وکړې چې مزې در باندې وکړې هغه وایي چې که دا یې راله هوښیار کړل بیا دا مزې کولی عزیزانو نن دا ښکلی جبین دا اعلی تندی چې الله د ځان دپاره جوړ کړی و دا نن د مخلوق مخې ته ښکته کېږي که نه ښکته کېږي داسې لاسو سره ودرېدل الله ځان دپاره خاص کړي وو نن دغسې مخلوق ته ولاړ دی او که نه دی ولاړ ژوند او زندگی دا د چا صفت دی چې همیشه به ژوندی څوک وي نن دغه ژوند او دغه حیات او دغه زندگی د ابدالآباد هغه ژوند خلک انسانانو پیغمبرانو اولیاءو دپاره خاص کوي که نه خاص کوي هغه خبره چې موږ وی چې حی الحی القیوم څوک دی ای خلقه پنځه وخته مانځه کې موږ چغې وایو الحمدلله رب العالمین تمام صفتونه د خدایتوب چا لره دي ای خلقه همیشه ژوندی ذات څوک دی ای خلقه هغه کم ذات دی چې هغه باندې مرګ و فنا نه راځي هغه څوک دی په ایمان وایه نن هغه د ژوند والا صفتونه نن هغه تعریفونه چې من مانځه کې وي چې د صفتونو لایق الله دی ای خلقه منګه نن هغه صفتونه د مخلوق کوو او که نه هر مجلس او هر جلسه کې د انسانانو صفتونه کېږي کله زما صفت کېږي کله د بل ملا کېږي کله د اولیاو صفتونه کېږي منبر و محراب اللہ جل جلالہ د ځان دپاره پیدا کړیو چې منبر و محراب کې بس صرف اور صرف دا آواز لگی چې اللہ اکبر اللہ اکبر د تمام کائنات نہ لوی څوک دی تمامی دنیا صفتونو لائق څوک دی اے خلق اولادونو ورکولو والا څوک دی حاجت روا و مشکل کشا څوک دی ایمان وایا نن هغه منبر و محراب کم چې د الله د یووالي او د صفت دپاره الله موږ له راکړیو نن هغه منبر و محراب نه په ایمان وایا د مخلوق صفتونه کېږي او که نه لږ په زور وایه د اولیاو صفتونه کېږي او که نه ای خلقه هغه ژوند ابدالآباد والا چې الله لره خاص و نن هغه ژوند خلق انبیاء لره ورکوي او که نه وہی ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات دا یو اللہ تا سرخت کول
دا د دې خبرې ضمانت و چې بندا ته چې کله یو الله له سرخ کته کوي دا ټول مخلوق ته سرخ کته کولو نه به دې الله وساتي یو الله ته لاس جوړیا تړلو باندې چې کله دا التزام وکړي ټولې دنیا مخلوقات مخکې به دې الله د ضلالتونو نه بچ کړي منګه هغه یو الله ته سجده پرېښوا هغه توحید مو هېر کو په ایمان وایا نن د هزارهو خلقو سجدې لګوو کنا د مخلوق په عبادتونو او په تعریفونو مو جګړه یو وایي چې نجی فلانه چې د دا ډېر لوی عالم و بل وایي چې نا فلانه ډېر لوی عالم و یو وایي چې دیوبندي وي نو جنت ته بځې بل وایي چې نا جی اب که دیوبندی وي نو جهنم له بځې چې بریلی شي نو جنت ته بځې په ایمان وایه هر څوک د خپلو ګروپونو د تنظیمونو تعریفونه کوو که نه د الله دپاره به مو دوستي و دشمني کوله نن د تنظیم دپاره دوستي و دشمني کوو که نه کوو زما تا سره نه لګي ځکه چې ته زما جماعت کې نه یې ستا ما سره نه لګي ځکه چې زه ستا جماعت کې نه یم نو په ایمان ووایه دوستي و دشمني د چا دپاره جایزه ده نو چې ته د تنظیم دپاره دوستي و دشمني کوې تا تنظیم نه تا خپل فرقې نه تا خپلې ډلې نه تا خپلې جنډې نه الہ جوړ نه که هلکه جوړ دی که که نه دا ټول علتونه صرف په دې وجه دي چې موږ څه شی پرېښی دی واخر دعوانا الحمدلله